السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویور څنګه یې خیر خیر دې امید د الله نه کوم چې ټول په خیر او د جون په خوشی بو کې وې نن هم دلته مسجد نبوی ویډیو راوړل سونه مرګري چې دا ویډیو ګوري نو پہله درود شریف په نبی علیہ السلام باندې داغه نه بعد به خبرې کوو ان شاء الله اللهم صل علی محمد مولا آل محمد کما صلی علی ابراہیم مولا آل ابراہیم انک حمید مجید مرګرو دا مسجد نبوی دی او د جمعې ورځ ده سونه مرګری زمونږ د چینل ته نوې راغلی نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو سره مخکې شیر کړئ چې مزید مونږ نور ویډیوګانې هیجو تاسو ته په اسانه باندې ملاویږي او دا مسجد نبوی او سو مصری برا تاو کما خکول کسوم را مدینہ دا پاکی دا یار خکول روزا دا ور تک دیر پاس لدا دار مین دا زڑمی ور سرا دا مین دا زڑمی ور سرا دا نو د مدینی پا جانان کو مسلمون آئی نو بیا وی توی اما کڑای کی وی د مدینی خکولی جانان دے پا مرسلانو کی سلطان دے زما دا خوگ زڑگی در مان دے دار زما د خوږ زړګي درمان دی قسم دې ډیر باندې ګران دی د زړه په مینا باپې وایم درودونه دا مصری جعفر علی جعفر صاحب لیکلی دی او ماشاءالله ډېرې زبردست مصری لیکلی دی په حرم باندې مسجد نبوی باندې نو بیا وی دومره حسین دومره زیبا دومره حسین دی مین یا رب العالمین دی ما ته د هر چان شیرین دی نو وی ما ته د هر چان شیرین دی هم رحمت للعالمین دی د لسانی حسن نشتا مثالونا زبردست بس مرګرو دا ګوره ماشاءالله دا مخامخ توپ والا چې روان دی دی باندې چې لږ مخکې شي دغه ریاض الجنت ورته وایي کوم چې د جنت د ځمکې ټوټه ده دغه ریاض الجنت دی او دی بل سیټ ته چې ما دا کیمره را تاوکړه نو دی سیټ ته په دې دروازه باندې چې کوزي نو جنت البقی دی کومه چې د اصحاب مغبره ده جنت البقی ورته وایي او دی بل طرف ته زما دی شا طرف ته دی طرف ته چې کوم دی نو جنگ احد پروت دی مخامخ داسې وځي 22 نمبر گیټ ورته وایي دا جنگ یو خود دی په دې سیډ باندې ماشاءالله مرګرو بس عمرې له ډېر کسان راځي خو لکه دا انډونیشیا والے نه دي انډونیشیا والے بالکل داسې د سیلاب په شان راځي ځکه چې دا ما داسې اورېدلي دي چې دوی حکومت رالیږي که نه بس گروپ جوړه یو را لیږي دا مخکې چې زمانه سونه دا ولاړ دا ټول انډونیشیا والے دي ماشاءالله انډونیشیا والے ډېر زیات راځي عمرې لډېر اج لا عمرې لډېر زیات را دي سونه مرګری ویډیو ګوري مرګرو بس مونږ تم دواګانی کوي مونږ هم ته دواګانی کوي چې الله پاک هم دې پاک زیات راوړي او دا نظارې چې سړی په دې خپلو سترګو باندې وګوري نو بیا ډېره مزه کوي دا
د مدینه د جانان زیدی دلته زمون خوږ نبی محمد صلی الله علیه و آله و سلم پروت دی. مرګرو زه تاسو نه اجازه غواړم او د الله په امان خوشاله اوسئ.